أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Dear students, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يو زل بيا ستاف سرا The 9th class physics Chapter number 3 The new topic سرا حزيريم چه هار topic زمان سرا ده ماس او the weight per mass کی سر فرق ته دا education topic ته اکثر تپوس کی گی چه the mass او the weight per mass کی سر فرق ته نو په عام ډیلی لایف کې کتا څو غوړې نو ماس او ویټ چې کوم دی دا یو ټرم استعمالېږي خو په فزیکس کې ماس انټایرلی ډیفرنٹ تھنګ دی د ویټ نه نو په دې کې ما یو څو کمن ډیفرنس دی هغه را غونډ کړی دی یو دلته مې تاسو ته په بورډ باندې لګلی دی نو اکچولی ماس او ویټ چې کوم دی نو دا د یو سیز نوم نه دی بلکې ماس ځان له سیز دی او ویټ چې کوم دی دا ځان له سیز دی نو په دې کې دا ما مختلف سلور پنځه چې کوم میجر ډیفرنسز دي هغه ما لیکل دي یا دا اکثر په کوېشنز کې هم راځي اولنی ډیفرنس دې ډیفینیشن دی ویټ چې کوم دی دا زموږ سره کوانټیټي اف هیوینس دی دا موږ ته درنوالي چې کوم کوانټیټي دی هغه خي او ماس چې کوم دی زموږ سره کوانټیټي اف میټر دی چې په یو ابجیکټ کې د کوانټیټي د میټر څومره کوانټیټي دا دا کوانټیټي ته موږ ماس وایو دویم ډیفرنس دا دی چې زموږ سره ویټ چې کوم دی دا ویکټر کوانټیټي دا د دې سپیسیفک ډایرکشن دی ټوورډ ارت چې کوم زموږ سره د ګریویټیشنل اکسلریشن ډایرکشن دی دغه ډایرکشن زموږ سره د ویټ هم دی خو که تاسو وګورئ ماس ته نو ماس زموږ سره چې کوم دی دا سکیلر کوانټیټي ده د دې د سپیسیفیکیشن دپاره صرف د میګنیچیوډ ضرورت وي او د ډایرکشن ضرورت چې کوم دی هغه په دې کې نشته دریم نمبر کوم ډیفرنس چې دی هغه دی ویټ ډیپینډ آن لوکیشن ایگزامپل مونږه د یو ابجیکټ وایو چې دغه 1 کی جی میسي او د ارت په سرفیس باندې باغې چې کوم ویټ دی نو هغه 9.8 نیوټن دی ان د سرفیس اپ مون چې کله مونږ وکړو دغه لوکیشن چینج شو نو دغه کوم ویټ چې کوم دی نو هغه 1.7 نیوټن نو هغه 6 ټایم چې کوم دی کم شوو نو دا ډیپینډ کوي په لوکیشن باندې که پرس که دا لوکیشن د سرفیس ارت ته نږدې وو نو دالته به د یو ابجیکټ ویټ سیوا وي څومره چې ته د ارت د سرفیس نه لرې وځې نو هغومره د دې ابجیکټ ویټ چې کوم دی کمیږي مطلب دا ده چې د یو ابجیکټ ویټ چې کوم دی نو دا یو کانسټنټ کوانټیټي نه ده بلکې دا ویریبل کوانټیټي ده ډیپینډ کوي په هایټ باندې یا په لوکیشن باندې که دلته مونږ د ماس ته وګورو نو ماس ډز ناټ ډیپینډ آن لوکیشن مطلب دا ده که یو ابجیکټ دی د هغې ماس 1 کیلوګرام دی نو دغه ماس چې کوم دی دا په سپیس کې 1 کیلوګرام وي د مون په سرفیس به هم 1 کیلوګرام وي او د ارت په سرفیس به هم 1 کیلوګرام وي او که پرس کته په دې ارت کې په اټماسفیر کې به رلاړ شي په ښه کافي هایټ سره نو بیا به هم د دې ابجیکټ چې کوم ماس دی هغه به کانسټنټ وي 1 کیلوګرام په هغې کې بس چینج نه راځي سلورم نمبر کم ډیفرنس چې دی نو دا هغه په یونټ کې دی نو دا زمون سره اکچولی فورس دی نو د دې یونټ چې کوم دی هغه نیوټن دی او د کم ماس یونټ چې دی هغه کیلوګرام دی پنځم کم ډیفرنس چې دی نو هغه د یو انسټرومنټ دی کم انسټرومنټ د دې د میجرمنټ لپاره استعمالېږي نو کم ویټ چې دی نو هغه میجر کیږي په سپرینګ بیلنس سره دا سپیشلایزډ بیلنس ته صرف د ویټ لپاره استعمالېږي او چې کوم زمون سره میس دی نو میس په عام جنرل چې کوم فزیکل بیلنس دی په دې قانونو کې تاسو وینئ په دغه بیلنس باندې موږ ماس چې کوم دی هغه معلومو